مونږ تاسو چې د چا په انتظار یو زموږ غوښتن میلمه هغوی ته دلته زموږ اجتماع ته په راتې باندې خوشامدید او هرکلی وایو. زه ستاسو د هغوی منځ کې حیر واقع کېدل نه غواړم. بلا تاخیر هغوی ته په دې چند اشارو سره دعوت خطاب ورکوم. ونرحب بالذي دوما اتانا نرحب بالذي دوما اتانا ونشكره بشكر الشاكرين. ويراندم مبارك شهر كلام درتوايو راندم مبارك شهر كلام درتوايو دميني او خلوص بخير دعلي بدرتوايو او ارادين جزرون ورتكين ودقلون بزي ارادين جزرون ورتكين ودقلون بزي جبعو نوي جخلاص بفيتوارو تنور دعوت خطاب ورکوم. مبلغ اسلام شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا علی رحمان سے دکابت چاہو انگو تاسو تا مخاطب شی محترم شیخ سے. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما نهل والد ولدا من أدب حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم الله جل جلاله دي زمم ستاسو دارا وندا دا قرآن بعنوان باندي زمان دا مغفرت و دا بخشش ذریعہ و گرزائی او یقیناً دا سی مجلسونا دا بیر لی خیر نرکوی دا حقیق دلتا خو اندازہ نلے گی جی سرور پنزا مینٹا یا سرور پنزا گینٹی ممدلتا تیر اکڑی خود دیب اللہ سرا کئی آخیرت کی بلدین سے سمرہ ملاوے گی نو دا دا غیب پا بردو کی دا مومن شام بداوی چی پا غیب و باندی ایمان اللہ جلنہو دی زمان فدی باندی یقین چی کم دی آغا نصیب کی. محترمو ف دنیا کی دیر نعمتونا دا اللہ دی چی پا من باندی اللہ دا باران پشان ورہو دی دی او دا حقی شکر یو طرف دا ده هغیش مار هم من شکالت و این تردو نعمت الله لا تحسوها کتاسو ده الله نعمتو نشمار الواری نو نیش نشمار کم نعمت بشماری ما بکم من نعمت بمن الله فتاسو باندی چکم ده نعمت شکل ده ده طول ده الله لطرف او اللہ فدغ نعمتنو کی کمی ندکری اسبغ علیکم نعمه ظاہرتا و باطنا اللہ اخبر نعمتنا فتاسوس بی خلیدی ظاہری تورهم باطنی تورهم او انسان تیدی چرنج ورکڑے چکا زمان پا نعمت کی پتابانی تکمین وائع بلکی ما ہیچ کمی ستاثر چکم دے اغنی دفرخی ہر قسم نعمت نمی تبہر ورکڑے ہر قسم نعمت مطال در کڑے دلی و جنام اللہ چلن سوائی چی زمان زیاد محسن ستاثر نشت ابن عبی دنیا رحمہ اللہ نقل کئی حدیث قدسی چی اللہ طول انسانیت تا چلنج ورکڑے چی دا سی احسان دا سی نعمتنا
زمان بغير استاذ رتوب نشيكول. يا ابن آدم جعلت لك في بطن أمك قرارا وغشيت وجهك بغشائين لئلا تؤذيك رائحة الطعام. يا ابن آدم ايه آدم زيا جعلت لك في بطن أمك قرارا ستار بارام ستار مولب رحمك ما زيد قراري كرزولي وغشيت وجهك بغشائين او دمون برحمك مهم استعمخ بدوب بردوبا نبت كليو لألا تؤذيك رائحة الطعام دليل فارا شد الطعام بيتا تتكليب درنك مول كم خراكي كم سخاكي شد حقين انتبا تكليب كنش. وجعلت لك متكئين عن يمينك وعن يسارك او دمول برحمكهم ما استعر فارام دوتك اغاني مقرر كريوي يو خيط ربطا يو كستر. اما الذي عن يمينك فالكبد واما الذي عن يسارك فالطحال. كم تك خيط ربطا دا اين دا او كم تك استر ربطا دا ترخي دي چد بدن دير كارونا كي ورسر دي انسان در آرام او در حد سريعا فشان لده تكيار دا ما استاد مول برحب كستا دوم رخيار ساتلي اللہ چنن جو الكئی فهل يفعل ذلك غيري. دا سي احسان انسان سوچ وكا زمان على وستاس رسوك كولش او بيا ما دمول برحيم كساتلي الى ان تقوى ظهرك تردي بوري الى ان تمت مدة حملك تستعد حمل مدفع قرشوة تمرتي ألا إسار ولي أو أمر إسار كري. فأوحيت إلى الملك ما يبي فرشتيت أمركو المؤكل بالأرحام جد عقيد يوتي فرحيم دمور لقي دلوا فديرو تحكمكو جتار عباسي بخبل وزرسا ثم السبيل يسرا بألار تفيدائش الله آسانا كريدا ورن دي انسان دي سوچنا بحر بي الله دي انسان تجلن جور كري فهل يفعل ذلك غيري. دا احسانات ستا سرا زمان ما سوا بلسوك كوليش جي دنیا ترالي الله بي بالكل مجبور بي بالكل محتاج بي هر حال دي پریشانی وا اللہ جلنو اداعی بندو بسمعو کو البت لکا فی صد امکا عرقین رقیقین یجریان لکا لبنا خالصا حارا فی الشتاء و باردا فی الصیف. ما استاد فارا استاد مول پر رحم کی دوچی نیزر غن کری ده سنونا ده چنون تعمیر شوه یجریان لکا لبنا خالصا جتا ته خالص شو ده در دور جده ویتامن ده طاقت ده هر شنا اللہ کو رب رحیسف آغی کیا چلی ده دی وجنا اتباو داکتران وائی جده مور ده پیون بہترین شه ده معشوم ده نشد نما ده فارام بل نشی گیره. اما یجریان لکا لبنا خالصا جتا ته خالص شو ده در کول باردا في السيف حارا في الشتاء. اما شو نداسيو چي بغير ده پرجا پا گرمي كي اغا يخو او بغير ده هترا پا يخني كي اغا گرمو دا احسان استاسر زمان ما سوا فهل يفعل ذلك غيري. دا زمان على وستاسر بلتو قولشي ما استاثر دا احسان استاحنتو من استادمور سر متعلق کری که همتا تتوجو نکی که همستا بانی پریشان کی گی نا نستا زندگی بتباشی. اللہ ویل دلی بندو بسماو کو القیت محبت بی قلب ابو ایک
ستا د مور پلار پسله کی ما ستا محبت وګرځم. مور پلار هم انسانان دي، د نور انسانانو په شان، لیکن د هغې ستا سره ډېر زیات تعلق په دې وجه دی چې الله ستا محبت د هغوی په زړه کې اچوي. هغه پیغله ښځه چې چا به د خوبه نه شوه اوچتولی، هغه به چېرته غوابان راپاڅېدله، نن چې مور شوه نو خپل بچي ته ټوله شپه شوګیر کوي. هغه په نیاز باندې تونکې ناوې نن چې مور شوه نو خپله ځواني ستانه قربان، خپل ځان لونځي ته کوي، تاوجځي ته کوي. هغه کرکچنه او خیالچنه مور نن ستا غل جارو کوي، ستا مچاسې پاکوي. دا د دوی خپل کمال نه و. الله وی القیت محبت فی قلب ابوی، ما ستا محبت د مور و پلار په زړه کې اچولی. او دا څومره دی هر چا ته ظاهره ده چې یو مور د خپل بچي سره څومره محبت کوي، یو پلار د خپل بچي سره څومره محبت کوي. د هغوی تقاضي د هغې ضروریات پوره کول څومره چې کم دی په اهتمام سره دی. حتی زمونږ استاد نصر الله خان صاحب په رحیم یار خان کې یو ځل راغی، نو په درس چې شروع کول نو ویل چا موږ دا ټول حریانو چې استاد ته څه چلو شو، نو چا مې تپوس وکړو چې حضرت ولې څه تکلیف دی. ویل نن شپه زمان کلیوال چې کوم دی وفات شوی، زه د رحیم یار خان خار ته تلی وم د هغې د راوړو دپاره په هغې باندې چاړه. موږ ویل څه وی، هغه په دې کلي کې مزدوري کول او خپل بچي به ساتل، غریب سړی و. وی هغه بچي د هغه بچی او د کلیوالو سره څه کیلو نه لیدلې وه، نو مور و پلار ته دا چغې والې چې ماله به هم داسې اخلي. هغو ځان نه انګاره کوو خو بچی نه په قلارې دی. حتی چې مور یې پلار ته وویل چې دا لک جاړي او دا غواړي اوس څوک، نو هغې وویل چې د ورځې خو دلته مزدوري کوم، په هغې باندې د دوی د خوراک ساعت بندوبست کړو، خو زه به ښار ته لاړ شم، هلته د شپې مزدوري میلاوېږي، د ورځې مزدوري وي، نو څو ورځې به د دې خپل بچي لپاره د شپې هم مزدوري وکړم چې د دې دا مشکل حل شي. نو هغه د شپې مزدوري کوله، په روټ کې هغه روړې خورولو ګاړی چې کوم دی دا د شپې ایسته خوب غالب شوی دی، په روټ کې ویده شوی، هغه پرې راغلی و نو دا لاندې کړی. نو وایي هغې اخیرې خبرې چې کولې، نو ویل چې زه خو مړ شوم، خو هغه خپل زوی نه مې دومره پیسې پیدا کړې دي چې د هغې هغه کیلونه به وشي مور له دا ورکوي چې دې له واخلي چې د هغه ارمان پاتې خپل ځان هلاکت ته واچو د بچي لپاره. دا د دې خپل ذاتي وصف نه و. الله فرمایي القیت محبت فی قلب ابوی، ستا د مور پلار په زړه کې ما ستا محبت غورځولی. لا يرقدان حتى ترقد ولا يشبعان حتى تشبع، هغې ته خوراک خوند نه ورکوو کله چې تا خوراک نه کوو ته بیمار وي، هغه نه ودرېدل کله چې ته نه ودرېدل. نو فهل يفعل ذلك غير